बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स वाजिद हाशमी उम्मीद कोम जटोल बखैर په ایمیزون ورچوال اسسټنټ باندې زموږ کورس شروع دی په پښتو ژبه کې 13 یو ویډیو نمبر 5 ما اپلوډ کړی و هغه ډیر زیات اسنشل یعنی امپورټنت خبرې وي چې هغه تاسو کتري هغه ویډیو نو امید کوم چې تاسو به ما تاسو چې almost 90% به تاسو په ایمیزون ورچوال اسسټنټ کورس باندې فواشي وي ٹھیک ده ډیر شي نسسري خبرې دي زب سټیپ بای سټیپ په ایمیزون ورچوال اسسټنټ کورس کې زه تاسو دا خیمه که اتیره ویډیو چا نه کتلی پر رائټ کارنر کې پر ودی خي ګټ کې بتاست په نوټیفیکیشن کې راشي پای کلیک کې هغه تیره ویډیو وګورئ نو بیا دا ویډیو وګورئ ټیک دا سټیپ بای سټیپ دا ویډیوز وګورئ نو تاسو به دې کورس بالکل فواشئ ها دین علاوه زمونږ په دراز باندې د سیلر اکاونټ او د پورا چې بدراز به موږ خرڅول څنګه کوو دا غي کورس شروع دی که چا غ نه کتلې برابر دی رائټ کارنر کې وتا سو نوټیفیکیشن راشي پای کلیک کې او کورس مو ګورئ ټیک دی ها اوس په ایکچولی نن په ایمیزون ورچوال اسسټنټ کورس کې نن یو بل یو ضروری خبره ده یو امپورټنت خبره ده یو اسنشل خبره ده چې هغه پکې موږ کوو هغه ایکچولی ما تاسو د نن په سلایډز کې هم تیار کړل او د ایمیزون ورچوال ایمیزون د افیشل ویب سایټ نه هم هغه چې کوم ریکوایرمنٹ دی هغه هم راغستې دي نه ویډیو کو موږ دا پیژنو چې ټایپ اف ایمیزون type of seller account and selling plans نه دی دا و پیژنو چې په امیزون باندې سونه selling plans دی ټیک دا چې یعنی یو کس اکاونټ جوړ کی هغه په سو طریقو خرڅول کولای شي نو هغه ورن ډیسکس کوو امیزون ورچوال اسسټنټ بای واجد هاشمی نو دا زتا تاسو دا نه ډیسکس کوم ټیک دا په دې وسی چې دا موږ دلته لګ ډیسکس کو بیا به تاسو هغه پلان ریل د امیزون په ویب سټ نو ما کوم دغه چې ډاونلوډ کړی دی هغه به تاسو دا لوګ ډیسکس کوم ټیک دی نو let's start okay ها بسم الله الرحمن الرحیم type of seller account and selling plans زموږ اصل کار دا دی sellers accounts ما تاسو الته کې already ویلو چې seller account خو یو دی یعنی فای کې بیا د access موږ ته ملاويږي یو اونر یو چایلډ دی کنه نو نن به موږ په هغه seller account کې selling plans وایو چې څونه selling plans دي خلک په سو طریقو خرڅول کولای شي Amazon has 3 selling plans okay دا ځان ته کلیر کړئ you should be clear that چې Amazon سو درې selling plans دی په Amazon باندې دا دوه ډیر زیات پاپولر دي اور دا ولنه څه دی ګوره individual basic selling plan دا individual basic selling plan چې دی کنه دا مطلب ګوره it is totally free of cost but certain limitation apply on it دا سی ټوټلی نه دی لکه مطلب چې بالکل ټوټلی فری اف کاست دی یعنی صد د سيزونه دی هغه به کې فری دي نور به دی یو خپل ټیکس دی دا کم چې دا نور فلینونه دی هغه نه دا ډیر دغه دی یعنی مطلب پیسې به راځي so it is totally free of cost but certain limitation apply on it دا چې دی و ټوټلی فری دی خو په دې باندې څه لیمیټیشن دی لیمیټیشن څه دی راځي لیټ ډسکس اټ اوکې لایک you can't sell over 40 units and you will pay $1 on each unit اور نه خبر پدې کې دا چې ته د 40 یونټس نه سیوا په میاش کې پدې خرڅول نه شي ټیک دا individual basic selling plan چې کوم دی پدې کې 40 یونټ نه سیوا خرڅول نه شي اور چې یو پروډکټ یو یونټ هم خرڅه پاغي به $1 چې دی هغه ته امیزون ته پے کې اوکې یعنی ستا یو شی خرڅی ته $1 پاغي کې $40 باندې یو شی خرڅ کو یا $50 تا یو پروډکټ خرڅ کو کرسي دی خرڅ کړه انیثینګ تا خرڅ کو نو پای کې $1 چې دی کې $50 دی 49 وتا ته پدې کې $1 وتا امیزون وال ورکه اوکې کلیر شو درته خبره چې په انډیویډوال بیسک سیلینګ پلان کې څه دی ها some more limitation like advertisement related overall the complete account has limitations ګورئ سنور داسې لیمیټیشن دی چې ایڈورټایزمنٹ کیوم ته بیا لیمیټیشن راځي یعنی تر یو پروډکټ داسې ایڈورټایزمنٹ کولای شي یو داسې کولای شي پروډکټ هانټینګ پای کې هغه کم راځي هغه کم چې منګه هیلیم 10 اور جنگل سکاؤٹ هغه شیزونه استعمالو پای کې لیمیټیشن راځي و ټوټل اکاؤنٹ چې دی کنه دا په لیمیټیشن کې دی ٹھیک دی پوه شوي په دې باندې ها دا به بدی امیزون دا کوم افیشل ویب سټ نه چې ما کوم دغه راغسه بدی کې به خ کلیر شي ټیک ده او صرف تاسو په دې کې باندې ځان فوکس نمبر 3 سلاید نمبر 3 ته ځو ټیک ده سیکنډ ټایپ is the individual professional account چې individual professional account یو دا دی چې individual professional شو هغه چې individual basic account وګنه salary account plano sorry اور دا چې دی کنه individual professional account ہے اوکے So complete access of Amazon یعنی د Amazon total access په دې account کې individual professional account چې کوم دی ښه $40 per month or 30 GB fee هغه فون چې کوم ورته وای per month and UK
$40 به ته ډالر میاش په تر دی ورکه فیس او کته د یو کې نه کینو 30 جی بی پی فاوند ته ټیک دا 30 فاوند به ته امیزون والا ورکه ټیک دی کته په یو کې کې نو $30 فاوند ورکه کته په امریکا کې کې نو $40 ورکه یا اورال $40 ټیک دی ها and the company has created all your personal details if you live in UK so it will be on your UK address. If live in Pakistan, so it will be on Pakistan address. Okay, let me थोड़ा सा इंक्रीज करूँ मैं इसको. ओके लेट मी इंक्रीज इट ताकि आप लोगों तक सही से पहुंच जाए चिता सही वे नहीं हाँ गोरे हाँ वही कना पौने खबर होता है पोश वही ची complete access ته د Amazon د ویب سټ ته بیا ورپسې دا دی چې په دې باندې فیس ته په هغه بل کې مونږ په یو آیټم باندې $1 ورکو او ته په میاشت کې 40 دغه نه آیټم نه ډیر نشي خرڅولای په Amazon کې. اوکې کلیر ها وس په دې کې چې دی په دې کې ټوټل ایکسس دی په هغه کې لیمیټیشن د ډیرو دغه فیچر وس په دې کې ټوټل ایکسس ته $40 به ته میاشت ورکې کتر بل ځګ نه کې امریکا نه کې یا بل ملک نه کې او کته د یو کې نه کې نو ستاب 30 جی بی 30 پاوند چې دی هغه ټیک دی وس دی وای چې and the company has created all your personal details if you live in UK وای کته په یو کې کې اوسېږي نو دا بستا په هغه کې په پرسنل ډیټیلز او په ایډرس باندې جوړیږي یعنی ته په یو کې کې اوسېږي ټیک دی دا اکاونټ چې دا انډیویډوال پروفیشنل اکاونټ چې کوم دی کته په یو کې کې اوسېږي دا بستا د یو کې په ایډرس باندې دا اکاونټ جوړیږي. اوکې it will be on your UK address. Okay, if live in Pakistan کته په پاکستان کې اوسېږي ته په افغانستان کې اوسېږي ته په UAE کې اوسېږي everywhere you want to live چې ته کوم ځای کې اوسېږي دا به بیا ستا په هغه ځای په اکاونټ چې دا غزګي په ایډرس جوړیږي. نو دا خبره ځان ته کلیر کړئ. ګوره دا چې کله مطلب امیزون ورچوال اسسټنټ کې دا څه کسب وکړ راځي کو تاسو نه یو سیلر ته پوښتنه وکړي چې زه اکاونټ جوړوم پروفیشنل انډیویډوال پروفیشنل اکاونټ جوړوم ماته بس څه ضرورت یې ته ورته چې بھائی دا بستا د چې ته په کوم ملک کې اوسېږي دا بستا د غزګي په ایډرس باندې جوړیږي. ټیک دا بستا د غزګي ټوټل په اکاونټ سره د بانک په اکاونټ ستا په ایډرس ستا په CNIC یعنی ستا کوم چې identification documents دي ټول بستا د اغزګي فدغه جوړیږي. دا سینه چې ته په امریکا کې اوسېږي او ته په یو کې له جوړه ته په پاکستان کې جوړیږي او ته اوسېږي او ته په یو کې له جوړه نو دا بستا په اغزګي په ایډرس جوړیږي. یعنی تاسو به اوریدلی و چې په امیزون کار کې نو طالب د اغزګي د بانک کارت پکاري نو دا ځکه پکاري چې مطلب ته د اغزګي اکاونټ جوړه. پاکستانیان زیات تر داسې کوي کنه چې یو کې والا کارت ولا پکار دی نو زه په یو کې کار شروع کوم. خو صحیح شو was the clear. Okay نو انډیویډوال پروفیشنل اکاونټ به هم تاسو کلیر شوی. دوه پلان موږ یو چې وکنه اولنې هغه چې هغه سره انډیویډوال بیسیک سیلینګ پلان دی. ټیک دی یو می دا وی یو سیکنډ چې می درته وی کنه ورې دا سلایډز لک فلیګ هم ټیک دی چې تاسو غټ په سکرین راشي. ها یو می دا وی ټیک دی انډیویډوال پروفیشنل اکاونټ. نو پروفیشنل اکاونټ ډیر زیات خلک جوړي. وس دریم نمبر پلان څه دی بزنس پروفیشنل سیلینګ پلان. اوکې دا چې دی کنه دوه آلموست یو دی انډیویډوال پروفیشنل اور بزنس پروفیشنل سیلینګ پلان. دریم پلان دا دی سیم $40 فیس په دې کته د یو کې نه کینو 30 پاوند بای ټیک دی اور سیم اقا فیچرز بتا در امیزون اویلیبلی. خو په دې کې به یو خبر چینجی هغه چې وکنه هغه ستا کم پروفیشنل چې انډیویډوال پروفیشنل اکاونټ شو دا تیریو دا بستا په ایډرس جوړې دو. ټیک دی ستا مطلب ستا چې کم پرسنل ایډرس او ډیټیلز په هغه جوړې دو ستا د کور ایډرس تا مطلب د بانک ډیټیلز دا په هغه جوړې دو. وس بزنس پروفیشنل سیلینګ پلان بستا د بزنس په ایډرس او په ډیټیلز باندې جوړېږي. یعنی ستا کمپنی دا ګوره ستا فیزارو کمپنی دا یعنی سنو می ده بوس نو می ده یاد ده تا هغه باندې خرڅول کې نو ستا په هغه باندې بانک اکاونټ ای ستا په هغه کمپنی ایډرس ای ستا په هغه کمپنی د بانک کارډ نو دا ټول به پاغي جوړیږي. ټیک ده کلیر شو کنه دا درې پلانونه ما تاسو وی کو تاسو نو ورچوال اسسټنټ کې سو دا تاسو کوي نو دا تاسو کلیر شو. ټیک ده اگر بیا هم تاسو مسلې تاسو څه کوی ما ته په کمنټ کې لیکه یا ما ته میسج کوی یا ایمیل کوی. ټیک ده اوس راځي د دیو دا افیشل ویب سټ نه ګورو پورې دا د امیزون افیشل ویب سټ دی. دی وای زموږ سره سدي دیو دا دوه پلان پروفیشنلی دا دوه په دې کې حساب کړی دی. ټیک ده یعنی هغه انډیویډوال پروفیشنل او بزنس پروفیشنلی دا یو کټګوري ته وشته دی. یو چې دی هغه دی وای انډیویډوال دی. نو انډیویډوال فیس سونه 0.99 یعنی $1. ټیک ده ما تاسو ته الریډي وی چې دی ډالر دغه چې دی کنه هغه $1 دی. یعنی $1 چې دی دا په ایچ
آیټم باندې زموږ نه څه کوي پې کوي دا ځای نه ټیک شو ښه نو د دې انډیویډوال دغه فیس شو ها پروفیشنل د اوس ګوره وای پروفیشنل کې سره $39.99 یعنی $40 هغه ماته سره الریډي هلته وي مې $40 به دې موږ منت فیس ورکاو او د دې دا چې دا منتلی نه دی دا آیټم سولډ دی یعنی مطلب تا په میاشت کې لس آیټم خرڅ کړل یا یونټس ته خرڅ کړل ته $10 ورکې دا څنګه 40 به خامخا ورکې په دې کې به 40 خامخا ورکې پروفیشنل کې اوکې ها نو په دې کې دغه فرق دی په انډیویډوال کې او پروفیشنل کې ښه په دې کې اوس لاندې لګو ګوره فیچرز څه دي فیچر ګوره یو سیل فیور دین 40 آیټمز دا ماته سوال راړی وی الته کې چې 40 آیټمز نه به کم خرڅه سیوات نشي خرڅول ټیک دی په میاشت کې ها you don't need advanced selling tools or programs don't need advanced selling tools mean helium 10s jungle scouts and something like that یعنی هغه شیزونه کوم چې هغه ټولز دي هغه به ته نشي استعمالولای اوکې یعنی تا ته لیمیټیشن دی ستا پروډکټ ته هغه شان مخکې نشي بوله you are still deciding what to sell یعنی ته بیا هم ډیسایډ کولای شي چې تاسو خرڅول غواړي خو په دې کې پروفیشنل کې سوې you sell more than 40 items a month ته 40 items نه ډیر خرڅوي you want access to APIs and more selling reports یعنی APIs or more selling reports ته access کولای شي کم کې چې دیتا نشي کولای you want to sell with a program like Launchpad or handmade دام کولای شي you want to sell a product and restricted catalog کې هم تخرصول کولای شي ټیک ده اوس ګوره په دې فیچرز کې دلته لاندې ګوره چې څه په دې کې اویلیبل دي څه په دې کې نه اویلیبل یو دوه درې تاسو وایو add new product to Amazon catalog yes ته په دې انډیویډوال کې هم کولای شي پروفیشنل کې هم کولای شي grow your business with fulfillment by Amazon FBA یاد ہے FBA په کې ته کولای شي yes ته په دې کې هم کولای شي انډیویډوال کې هم کولای شي او بزنس پروفیشنل کې هم کولای شي او انډیویډوال پروفیشنل کې هم کولای شي ها apply to sell an additional catalogs نشي کولای په انډیویډوال کې او په پروفیشنل کې کولای شي ټیک ده SEO times creating listing and bulk نشي کولای په دې کې کولای شي دا قشن دا ټول فیچرز چې دي دا ټول ځانه 1 by 1 دا ویډیو دروي او دا شو وای که څوک ضروری غني نو دا صرف دا دوه فیچر ته په انډیویډوال کې کولای شي دا نور باقی نشي کولای دا صرف په پروفیشنل کې کولای شي ټیک ده نو امید کوم چې په دې به نن تاسو پوه شئ Amazon ورچوال اسسټنټ کورس کې دا یو امپورټنٹ کلاس ونن که تاسو نه څوک ته پوښتنه کوي چې سیلینګ پلانز څونه دي نو تاسو دوه درې دي که تاسو دوه وایلی شئ نو دوم دي صحیح ده خو درې یو مطلب یو پکې هغه انډیویډوال راځي کنه انډیویډوال پروفیشنل راځي او بزنس پروفیشنل راځي نو هغه دی په دې خپل دغه کې دلته په یو کټګوري کې وشته ټیک ده نو امید کوم چې ودی فواشوي د بل ویډیو پر مال اجازه راکړئ د الله په امان